حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ چې امیر المؤمنین دی دومره د دبدبې خاوندو چې ناس به په مدینه منوره کې نو د کافرانو ماڼۍ به ترې په میلیونو للې لرزېدې دومره بهادر انسان لوی سړی و لیکن عاجزي څونه پکې وه عاجزي یو ځل د مینا او عرفات په میانځ کې روان او لوی لښکر او ورسره لښکر او لوی فوج دی ورسره او ملګري دي ورسره چې یو ځای ته ورسېد نو هلته ودرېده نو ټول فوج هم ودرېد چې څه چل دی نو ځان ته وایي ای عمره یاد دي شي ټول خلک حیران شو چې دا عمر څه وایي ای عمره یاد دي شي وی دا هغه ځای و چې دلته به تا اوښان څرول زړې خبرې ځان ته رامخکې کړي دلته به دې اوښان څرول په دې ځای کې او ګډې چیلۍ به دې څرول او خپې خپې به ګرځېدې او زړې جامې او شلېدلې جامې به دی چول او چې ماسخوتن به دې اوښان کور ته بوتلل ځان ته وسوئ نو عمر پلار به درته غصه شو او پلار به راته وی چې عمره خلک اوښان اوږې بوځي سرنل او ماړې راولي دې اوږې بوځي او اوږې راولي تا له د اوښانو د سرولو چلم نه درځي تا نه به عمره څه جوړېږي ته اوښان نشي سرولی پلار به پیغور بیل راکو عمره هغه وخت رایاد کا چې دلته به دې اوښان سرول او اوښان دې مړولی هم نشو دا چې څه دي نن عمره دا د رسول الله مبارک او دا د اسلام برکت دی دې ته عاجزي ویلو دا خوی خپل کې دا عاجزۍ خوی خپل کې په خبرو کې په ګرځېدو کې تکبر او لویي دا ډېر لوی جرم او ډېره لویه ګناه ده دا یوازې د حضور پاک عادت نو دا د ټولو انبیاء او پیغمبرانو عادت او خوی حالانکه پیغمبران دا په مخلوق کې الله ته ډېر نږدې او ډېر خوښي ډېر خوښ حضرت موسی علیه السلام خو د فرعون په کور کې لوی شوی نیازبین او فرعون په زویوالی نیولی وي دا زما بچی دی او فرعون څوک و فرعون هغه بادشاه و چې هغه وی انا ربکم الاعلی زه ستاسو لوی خدای یم دونه غټه دعوه کړې نو چې هر کله د فرعون په زویوالی نیولی و د هغه په محل کې اوسېده نو څونه قدر او څونه عزت یې څونه قدر به نیازبین ماشوم د فرعون په نوکرانو خادمانو لوی کړی دی او دا زما بچی داسې پاللی دی نو یو ځل مصر کې روانو دوه کسه په جګړه یو د موسی علیه السلام د قوم نو بني اسرائیلي او یو د فرعون د قوم نو د فرعون د قوم د خلکو به په د بني اسرائیلو ظلمونه او زیاتي کول نو دغه وخت کې ماغه په زیاتي کو او ظلم یې پې کو نو د بني اسرائیلو د قوم د موسی علیه السلام د قوم د سړي موسی علیه السلام ته آواز کړی وی راشه ما رادنه خلاص کا دنه مې بچ کړ هغې ته خو پته وه چې دا زموږ د قوم دی د موسی علیه السلام راغی د فرعون د قوم سړي ته نصیحت وکړ وی دا څه کوې ظلم کوې په دې سړي خو د فرعون د خاندان د قوم هغه ورته ویل ریشه ستا پکې څه دي موسی علیه السلام هغه تاسې ادب خو یو څوک یې ولا ورکړه چې څوک یې ورکړه سړی مړ شو چې مړ شو چاته خو پته ونه لګېده هغه سړي ته پته وه موسی علیه السلام ته یو هغه مړي ته مړی خو لاړه خبره فرعون ته ورسېده چې دلته یو هلک دی او د فرعون د خاندان او د قوم سړي په سوکوالی دی او مړ شوی دی پولیس ګرځي معلومات کوي چې معلومات وکړو بچریان دا شی دی بند کړه
اور پسې ګرځي د فرعون پولیس او فوج او خفیه ایجنسۍ چې موږ معلومات ولرو چې دا څوک دی چې دا کار یې کړی دی معلومات نشته فرعون سخت غصه دی چې دا زما د قوم سړي چا چې سوالی دی که دې ما ولید د سره د کولو سبا بیا هغه د موسی علیه السلام د قوم سړي بل سړي سره په لانجه دی د موسی علیه السلام یې ولیده ویې راشه که دنه مې خلاص کړه پرون چې د سینګ دا بل نه خلاص کړی وم دنه مې خلاص کړه د موسی علیه السلام ور روان شو هغه سړي پسې خو پوه شو چې دا جنجال خو پرون چې دا سړی مړ دی نو خو د لاسه مړ دی او ده وجلی دی نو چې څنګه ورغی هغې پویه و هغه ته یې لاس اوچت کړ چې ته ظالم خو ته پرون د یو سره جګړه کوله او نن بل سره جګړه کوې روانې خو ټول ستا دی نو قومي ته خپل قومي ته وایي هغه ورته وي موسی داسې کې پرون د یو مړ که نن ما وجنې د ځان نه په ځمکه کې جبار او متکبر جوړی نو موسی علیه السلام ته دې خوا شو هغه خبره هغه فرعوني واورېده یا پرون سړی خو ده وجلی دی هغه نیغلار فرعون ته اطلاع ورکړه وی صاحب سړی مې درته معلوم کړه ستا قومي هغه یې لږ وجلی دی چې هغه موسی یې نوم دی او تا ماشوم به یې کړی بس فرعون فوراً سمن اویستو اډر یې ویسته وي دا موسی راونیسئ چې سزا ورله ورکړي دلته یو سړی راغی موسی علیه السلام وی فرعون ستا متعلق مشوره وکړه او پرېږدي دې نه نیسي دې وجنه دې پرون دې سړی وجلی دی نو موسی علیه السلام روان شو د مصر نه مدین طرف ته لاړ پیاده څونه مزل دی د مصر نه مدین لږ مزل نه دی ډېر زیات مزل دی شاړې ځمکې دي دشتې دي بیابانونه دي په لار وتلې خو نشته لکه اوس چې څنګه وتلې دي سوزکي او فرانکوچې خو نشته چې دا اوس کوم سوزکي او فرانکوچې دي په لاره د دمې ځای خو نشته چې کوم ځای دمه وکړي لا هغه ته خو د فرعون خوی معلوم و چې اوس به ما وجلی سړی مې وجلی اگر چې سړی یې قصدا نه وجلی عقل یې ورته ښه و ادب یې ښه خو بس په سود کې لا مادیان ته ورسېد قرآن شریف کې الله تعالی فرمایي وی مدین کې یو کوی او خلک به راتلل د هغه کوی نه به یې اوبه وړلې او د هغه کوی نه به یې خپل څاروي هم سیرابول د چې مدین ته ورسېده د کوي په غاړه اونې وي ګرمي یې شوې وه د یو اونې سوري ته پرېوت سملاست ګوره پیغمبر ته جوړېږي ښه دا پیغمبري نه ده میله خو پیغمبر ته جوړېږي او الله پاک هم بادشاه دی چې کوم سړی په ناز او نعمت کې لوی شي او د فرعون په غېږ کې لوی شي نیازبندي به پیغمبري څنګه کوي راشه چې لږ د دې فرعون د دې خوانې وباسم منډې ورکم پیاده مزل یې وکړي ستړي شي چې ده کې پوره عاجزي پیدا شي چې بیا ورله پیغمبري ورکړم حضور پاک یو ځل وفرمایل ما من نبي الا رعى الغنم وی داسې پیغمبر نشته چې هغه ګړې چیلې نه ساتلې دې سرولې دي وی ولا انت یا رسول الله وی تا ګړې چیلې سرولې دي امام سرولې نه ولې تاسو ګورئ چې کم سړی د ګړو چیلو سرولو والی هغه کې ډېر عاجزي وي هغه کې عاجزي وي پخوا چې به اوښان چا سرول هغه کې به کبر و ځکه اوښان قیمتي څیزونه دي اوس هم دا موټرو والا او جیپانو والا او د غټو بګلو خاوندان دوی کې نسبتا لږ کبر وي او چې کم دا خرو سره او ګړو چیلو سره ګرځي دوی کې لویي نه دي کې عاجزي وي چې د ګړې چیلې سره چې د کې عاجزي پیدا شي او چې ګړې چیلې سره نو ګړو چیلو سره خو منډې وي غرونو ته مخېږي چې د مشقت بلد شي
د تکلیف بلد شي سبا به امت سره به جهادونه کوي هجرتونه به کوي سفر به کوي د مخکې نه بلد شي د مشقت او د منډو تړلو او ګډې چیلې چې څوک ساتي نو دی هر وخت په دې سوچ کې چې ما نه چې د ګډه چیلې شرمه خو نه تښتی د اوبو غم یې کوي د ګیا د سوري دقه رنګې به دې د امت غم کوي چې د امت رانه شیطان ګمراه نه کړي رانه نه تښتی او د امت غم به کوي چې دا امت زما روحاني ته ور سیراب شي دې ته روحاني غذا میلو شي وره خدای په ګډې سره الله په خوان هم سرولی شو ګډې په خدای سره او په ټولو پیغمبرانو یې سرولی دي ګډې چیلې چې ښه مشقت محنت په دې شاړو کې او په دې غنو کې دې ګډو چیلو پسې وګرځي او دکې پوره عاجزي پیدا شي نو د موسی علیه السلام خو د فرعون دربار کې لوی شوی فرعون خو ځان ته لوی خدای وی نو الله پاک پیدا یو صفت راوسته چې پرېږده لږ منډې دله درکړمه د مشقت بلد شي ولې پیغمبري به درته اوس میلاوېږي چې لږ دې ستړی کړمه او د فرعون په دربار کې په ګرمو بسترو دې خوبونه کړي دي چې لږ په ځمکه وسملی نو مدین کې په ځمکه د پاسه سملاسته په ځمکه په خاورو د پاسه خلک لګیا دي د هغه کوي نه اوبه وړي هغه کوي داسې و چې په هغې غټه برقه لګېدلې وه هغه برقه یو کس نه شوه رایستی او غټو ډېرو کسانو هغه برقه رایسته نو هغه خپل څاروي به یې اوبه کول یو دوه جینکې ولاړې دي جینکو سره ګډې چیلې دي او هغه جینکې هغه ګډې چیلې اخوا شړي او دې سړو ته نږدې نه راپرېږدي حیاناکې دي د هغې دا سوچ دی چې دا سړي لاړ شي نو بیا به موږ دا خپلې ګډې چیلې اوبه کړو هغه یې خوا کړې دي لیکن هغه سړي ظالمانو چې هغوی خپلې اوبه پوره کړې او خپل څاروي سیراب کړل نو غټه تیږه وه د کوي هغه یې راواغېسته او د کوي په سر د پاسه کېښوده او لاړه جینکو خو تیږه نه شوه پورته کړه او نه جینکو ځان له اوبه رایستی شي ظالمان خو لاړه موسی علیه السلام چې وکتل جینکو ته وي تاسو دا خپلې ګډې چیلې ولې نه سیرابوئ وایي چې تر څو دا سړي د دې ځای نه نیتلي نه موږ نه ورسو حیاناکې وي او چې سړي خپلې ګډې چیلې سیراب کړي ولاړ شي نو بیا به موږ ورشو موږ به خپل مال سیراب سړو غټه تیږه کېښوده لاړه بس موسی علیه السلام راپاسې دا خاوره او پیغمبري طاقت دی پکې لا پیغمبر شوی نه دی خو پیغمبري طاقت پکې شته دی د 13 نه عمر زیات دی دی وخت څوک وایي د 13 کالو دی څوک وایي د 12 کالو هغه تیږه چې هغه لسو پنځلسو کسانو به کېښوده اوچتوله هغې ته یې لاس سړم کوه تیږه یې خوا کړه هغه بورقه چې ګڼو کسانو به رایسته هغه بورقې ته په خپله ونښته او اوبه راوباسي او په اخور کې اچوي جینکو ته وي راشئ دا ګډې چیلې هم سیراب کړئ هغوی ګډې چیلې مړې کړې سیراب شو هغوی خو ولید چې دا سړی خو ډېر پهلوان سړی دی چې کومه تیږه ګڼو کسانو په کوي کېښوده په یو وخت سر ته اوچته کړه کومه برقه چې 10 او 15 تاوی اگر ګړی د په ځان تاو کو او بیا راوستې دا خو ډېر بهادر جینکو خو ګړې چیلې اوبه شوې لاړ موسی علیه السلام تیږه واپس په کوي کېښوده او بیا لاړ د هغه اونې لاندې ځان ته خپل لاس بالغ کو سملاست د مصر نه په سلګونو کیلومتره لرې دشت بیابان د فرعون نه راتښتېدلی خو د الله په دربار کې یو دعا وکړله ربي اني لما انزلت الی من خیر فقیر خدای زه ستا خیر ته ډېر محتاج خیر خو ته نازلې پروردګاره خیر او شر خو ستا په لاس کې دی الله نو ستا خیر ته زه ډېر محتاج یم خدای دلته خو زما هېڅوک نشته نه مې خاندان شته نه مې قوم شته نه مې رشته شته نه مې دوست شته دلته به څه کوم زموږ علما لیکي چې کوم مخکې یو انسان مجبوره شي او د ده هېڅوک په ښه نه راځي نو دې دا دعا کوي ربي اني
لما انزلت الی من خیر الفقیر. او زمون بعض علما وی چې څوک دا آیت وی او ښځه یې نه وي خدای به وله ښځه هم ورکړي. ځکه د دې نه پس الله موسی علیه السلام له ښځه هم ورکړه چې ښځه یې نه او دا آیت وی نو الله به وله ښځه هم ورکړي. دا دویم ولوستله ډېر په عاجزۍ او صبر لاسته. جینکۍ لاړې کور ته ګډه چیلی ورسول. جینکۍ څوک وي؟ د شعیب علیه السلام پیغمبر لوڼه وي او د شعیب علیه السلام نارینه زوی د هغې وخته پورې نه و. هغې لاړې پلار ته یې الوي بابا مونږ خو داسې یو الف ولیده او مسافر دی پته لګي د بنده که نه چې دلته د پنجاب نه څوک راشي مونږ یې پېژنو چې دا پنجابی دی. که مونږ سره خبرې هم نه کړي نو مونږ یې پېژنو چې دا پنجابی دی. او که له دې ځای نه یو سړی پنجاب ته لاړ شي او دې د خولې نه پښتو هم نه باسي نو پنجابیان یې پېژني چې دا پښتو دی. یا د بلوچستان نه څوک راشي مونږ یې پېژنو. که خبرې هم نه کړي نو مونږ یې پېژنو. اجنب وپېژن چې دا هلک څوک مسافر هلک دی. بابا داسې یو هلک و چې هغه تیږې په یو سر اوچته کړه خبرې کړه. مونږ له اوبه راوویست. بابا څوک مسافر معلومیږي مسافر او غریب د اونې لاندې په خاورو د پاسه لاس ځان ته بالغ کړو پرېوت. جینکۍ رحم دې لري پلار ورته ورشئ بچی راولی دا یو جینۍ ورپسې لاړه. موسی علیه السلام ته وایي ان ابي ادعوک زما پلار یدعوک تا غواړي. څه له دې غواړي چې تا مونږ له دا ګډه چیلی سیراب کړه چې د دې مزدوري دله درکړي. نظر هغه غریب محتاجه و بیا دا سفر یې کړی ډوډۍ ته محتاجه جامې ته محتاجه کور ته محتاجه. ایله د فرعون نه ځان خلاص کړ. ورڅخه ډېره ښه را روان شو. نو چې را روان شو دا جینۍ ته یې مخکې وړه او موسی علیه السلام ته وروستو. نو چې هوا به راغله د دې جینۍ لاندې پنسۍ به یې وړقولې نو د هغې دا لاندې پنډی به ښکاره شو. نو موسی علیه السلام ته ویې خورې ته ما نه وروستو شه زما نظر په تا پرېوځي. نو د شا نه ما له اواز راکوه چې ښي طرف ته تاو شي یا ګس طرف ته تاو شي. دومره حیا وکړو موسی علیه السلام دومره امانتګر ډېره ښه. نو د ښځه ترې وروسته شوه او موسی علیه السلام یې مخکې کړ. نو پلار له یې بوته شعیب علیه السلام. شعیب علیه السلام ته تپوس وکړه بچې د کوم ځای څنګه راغلې؟ ده ورته ټوله اول نه اخره پورې قصه وکړه. بس هغه پوه شو پوه شو چې دا هلک د کمال هلک دی. هغه پیغمبر وی بچې فکر مه کوه نجوت من القوم الظالمین. دلته د فرعون هېڅ اثر نشته خلاص شو. تا پسې نه دلته فرعون راتلی شي او نه د هغه دلته څه شته. پیغمبر هېڅ فکر مه کوه خو بچې ته به څه کوې دلته واپس وتلی نه شي که لاړې خو فرعون دې وجنې. دلته را تښتېدلې دلته به څه کوې یو کار وکړه. اجینۍ څه وایي؟ اجینۍ ورته بابا زمونږ خو ورور نشته نو یو کار والا سړی به خامخا نیسي یو مزدور. نو دا لږ ښه دی دې به سره مزدور کړه. ان خیر من استاجرت القوي الامین. ډېر ښه سړی دی که ته دې په مزدورۍ نیسي مضبوط هم دی. مزدور خو تکړه پکار هغې ته خو پته و چې هغه تیږه ګڼو کسانو چې بښکته کوله پورته کوله د په یو لاس سر اوچته کړه. او امین هم د خیانتګر نه دی. ولې؟ ځکه چې په لاره ته نو ما نه وروستو نو زیره ځان نه وروستو کړم ما ته یې نه کاته. دا دوه صفتونه په مزدور کې پکار چې طاقت یې وي او خیانت هم نه کوي غلا هم نه کوي پردو ښځو ته هم نه ګوري. شعیب علیه السلام ورته څه وایي؟ موسی علیه السلام ویې لکه یو کار وکړه وی ما له خدمت وکړه زما بچی نشته ما له به څاروي هم سره زما خدمت به وکړې او که اته کاله دې زما خدمت وکړه نو دې جینکو کې به یو جینۍ درکړم. که لس دې پوره کړل دا به ستا ښېګړه وي. که لس کاله دې پوره کړل
خو چې اته دې پوره کړل نو یو جنۍ به درکوم دیکھي ډوډۍ دې په ما جامه دې په ما کور دې په ما سره به موسی علیه السلام ورته ویل ټیک ده که مې لس پوره کړل که اته په دې شرط به ټینګ وی او زه وی الله په ګواه دی ګوره هلته یې په څونه عاجزۍ سوال وکړه دا نه وایي شعیب علیه السلام ته چې ښه زه به ستا خدمت کوم زه به ګډې چیلۍ سره زه خو په فرعون په کور کې نیازبین لوی شوی یم اوس هم ګوره ډېر خلک په مزدورۍ شرمېږي یو سړي ته چې دی وایي مزدوري کوه اب شرمېږي ښه زه به مزدوري زه به د ده لاندې کار کوم ټول عمر به خوار ګزار ګرځي پنجابیانو کې دا شی نشته زموږ پښتنو کې دا شی شته پنجاب والا هر کار کوي محنت کوي مزدوري کوي هر څه کوي په دې نه شرمېږي چې دا کمزوری کار دی که دا مضبوط کار دی په دې نه شرمېږي چې دا کار د چا لاندې کوم خدای والا هر څه وکړي او موږ خلک توبه وباسه زه به د مزدوري کوم زه به دته کټ تلنګي ته کښېنم زه به دته پیزار سموم زه به د لاس لاندې کښېنم زه خپل کار کوم نو خوار به دا ټول عمر ګرځي موسی علیه السلام دا ونه ویل چې ښه شم ګړې چې له شم سره ولې که د دروند کار راباندې کې د عزت نظره به وکړم نه شم ګورې نه ټیک شو علما لیکي اته یا لس کاله موسی علیه السلام د شعیب علیه السلام خدمت وکړ او دا به لس کړي ځکه پیغمبر چې خبر وکړي نو پوره کوي چې لس یې وکړل نو شعیب علیه السلام ول د خپل شرط مطابق یوه لور په نکاح کړه علما وایي په هغه دوو کې ول دغه ورکړې ده چې دا چا یې سفارش کړی چې بابا ځان سره یې نوکر کړ